Hello everyone, this is Fazli Ahad, your spoken English teacher. Dear students, once again welcome to the class. Dear students, پنننی کلاس کې به زه تاسو ته د انګلیش هغه سنټنسز درښایم کوم چې تاسو په روزمره ژوند کې ډېر زیات استعمالوئ. که تاسو زموږ یوټیوب چینل تر اوسه پورې نه وي سبسکرایب کړی نو پلیز دا سبسکرایب کړئ د پوره انګلیش کورس دپاره. بسم الله الرحمن الرحیم. I don't understand. زه پوه نشم. I don't understand. زه پوه نشم. که تاسو چاته وایئ که نه چې زه پوه نشم دا خبره بیا وکړه نو تاسو به ورته داسې وایئ I don't understand. زه پوه نشم. I don't understand. زه پوه نشم. I don't understand. Could you repeat that please? تاسو دا یو ځل بیا ویلی شئ مهرباني وکړئ. Could you repeat that please? تاسو دا یو ځل بیا ویلی شئ مهرباني وکړئ. مونږ ورته وایو که نه چې مونږ پوه نشو یو ځل بیا دا خبره وکړئ. Could you repeat that please? تاسو دا یو ځل بیا ویلی شئ مهرباني وکړئ. Where is the nearest hospital? د ټولو نږدې هسپتال چیرته دی؟ Where is the nearest hospital? د ټولو نږدې هسپتال چیرته دی؟ تاسو د کلي نه بهر لاړ شئ که نه د چا نه معلومات کوئ چې د ټولو نږدې هسپتال چیرته دی نو په انګلیش کې به دې تاسو داسې کوئ Where is the nearest hospital? Thank you very much. ستاسو ډېره مننه. Thank you very much. ستاسو ډېره مننه. مونږ ورته بیا په جواب کې وایو که نه هغه چې مونږ ته لاره وښیي مونږ ورته وایو ستاسو ډېره مننه. Thank you very much. ستاسو ډېره مننه. Thank you very much. Please speak slowly. مهرباني وکړئ ورو خبرې وکړئ. Please speak slowly. مهرباني وکړئ ورو خبرې وکړئ. زما په سر درد دی لږ په قلاره خبرې وکئ. ولې نور زما په سر درد کې لکه قلار شه که نه. Please speak slowly. مهرباني وکړئ ورو خبرې وکړئ. Please speak slowly. How far is hospital from here? اسپتال د دې ځایه څومره لرې دی؟ How far is hospital from here? اسپتال د دې ځایه څومره لرې دی؟ مونږ د چا نه پوښتنه کوو که نه چې اسپتال د دې نه څومره لرې دی مونږ به دې په انګلیش کې داسې کوو How far is hospital from here? What is the weather like? موسم څنګه دی؟ What is the weather like? موسم څنګه دی؟ یخه نه ته لږ وګوره په دې موبایل کې یا په ګوګل کې چې نن موسم څنګه دی څه وریځې راغلي دي چې باران شته که نه What is the weather like? موسم څنګه دی What is the weather like? It's going to rain. باران کېدو واله دی. It's going to rain. باران کېدو واله دی. هغه چې کله په موبایل کې وګورئ که نه په ګوګل کې په ویدر کې تاسو ته بیا ووایي چې It's going to rain. باران کېدو واله دی. لږ صبر وکړه دا ټایم یې ورکړی دی. It's going to rain. باران کېدو واله دی. What time does the store open? دکان څه وخت کولاویږي؟ What time does the store open? دکان څه وخت کولاویږي؟ تاسو چېرته لاړ شئ که نه او د چا نه پوښتنه کوئ چې یخه نه دا دکان څه ټایم کولاویږي یا څه وخت کولاویږي تاسو به داسې ووایئ What time does the store open? I'm looking for a gift. زه د ډالۍ په لټون کې یم. I'm looking for a gift. زه د ډالۍ په لټون کې یم چې یو ډالۍ واخلم خپل ګرل فرینډ لا یعنې خپل ملګري لا کومه چې ستاسو یا جینۍ ملګري وي تاسو هغې دپاره ډالۍ اخلئ که نه تاسو وایئ I'm looking for a gift. زه د ډالۍ په لټون کې یم. Can you take a photo of us? آیا تاسو کولی شئ زموږ تصویر واخلئ؟ Can you take a photo of us? آیا تاسو کولی شئ زموږ تصویر واخلئ؟ تاسو د چا ته وایئ که نه چې تاسو کولی شئ چې موږ له یو تصویر وباسئ نو تاسو به داسې وایئ Can you take a photo of us? آیا تاسو کولی شئ زموږ تصویر واخلئ؟ Is it spicy? دا مثالدار دی. Is it spicy? دا مثالدار دی. مونږ د چا نه معلومات کوو که نه چې دا سالن دا تاسو چې کوم خوراک پخ کړی دی دا مثالدار دی که نه که مثالدار وي نو بیا مال نه دی ښه تاسو ورته داسې تپوس دې کوئ Is it spicy? دا مثالدار دی. Is it spicy? How much is the fare? کرایه څومره ده؟ How much is the fare? کرایه څومره ده؟ تاسو په ګاډي کې لاړ شئ که نه چېرته او تاسو ناشنا ځای ته ځئ تاسو ته پته نه وي د کرایه تاسو هغه ډرایور یا کلینډر ته وایئ چې کرایه څومره ده نو تاسو به ورته داسې وایئ How much is the fare? کرایه څومره ده؟ Is it safe to walk here at night? آیا دلته د شپې تک خوندي دی؟ Is it safe to walk
here at night. آیا دلته د شپې تک خوندي دی، یعنی که دلته زه د شپې ګرځمه نو دا محفوظ دی، او که نه دلته څه خطره ده د شپې د ګرځېدو. Is it safe to walk here at night? How much does it cost? دا څومره قیمت لري. How much does it cost? دا څومره قیمت لري. تاسو بازار ته لاړ شئ که نه، یو څیز یو خوښ شي، زړه ته یو پرېوځي، تاسو دکاندار ته وایئ چې دا څومره قیمت لري. په انګلیش کې به داسې وایئ How much does it cost? دا څومره قیمت لري. How much does it cost? It's expensive. دا ګران دی. It's expensive. دا ګران دی. تاسو ته بیا ووایئ که نه چې دا دومره قیمت لري، نو تاسو ورته وایئ چې یار دا خو ډېر ګران دی، دا خو زه نشم اخیستی. It's expensive. دا ګران دی. It's expensive. دا ګران دی، دا زه نشم اخیستی. It's expensive. Do you have any vacancies? آیا تاسو څه خالي ځایونه لرئ؟ Do you have any vacancies? آیا تاسو څه خالي ځایونه لرئ؟ تاسو چرته د کار په لټون کې یې که نه، ځان له چرته مزدوري ګورئ، ځان له چرته جاب ګورئ، نو تاسو چرته لاړ شئ، تاسو ورته وایئ Do you have any vacancy? آیا تاسو څه خالي ځایونه لرئ چې ما واخلئ ځان سره؟ What time should I arrive? زه باید څه وخت راشم. What time should I arrive? زه باید څه وخت راشم. ته ماته داسې وخت وښیه چې زه په هغه ټایم ستا خواله راشم، په کم ټایم چې ته پاسې. What time should I arrive? زه باید څه وخت راشم. What time should I arrive? Pick up your toys. خپلې کیلونې پورته کړئ. Pick up your toys. خپلې کیلونې پورته کړئ. ماشومان یې که نه، هغو د لوبو هغه کیلونې تاسو ماشومانو ته وایئ چې خپلې کیلونې پورته کړئ. په انګلیش کې به ورته تاسو داسې وایئ Pick up your toys. خپلې کیلونې پورته کړئ. Did you wash your hands? تاسو خپل لاسونه ووینځل. Did you wash your hands? تاسو خپل لاسونه ووینځل که نه؟ ته ماته لږ ووایه Did you wash your hands? تاسو خپل لاسونه ووینځل. Did you wash your hands? تاسو خپل لاسونه ووینځل د روټۍ نه مخکې که نه؟ Please brush your teeth. مهرباني وکړئ خپل غاښونه پاک کړئ. Please brush your teeth. مهرباني وکړئ خپل غاښونه پاک کړئ. ګوره تاسو خوراک کړی دی او غاښونه یې وسخا دي، نو داسې بد ښکاري. مهرباني وکړئ دا غاښونه یې پاک کړئ. تاسو به ورته داسې وایئ Please brush your teeth. مهرباني وکړئ خپل غاښونه پاک کړئ. Be kind to your friends. د خپلو ملګرو سره مهربانه اوسئ. Be kind to your friends. د خپلو ملګرو سره مهربانه اوسئ. د خپلو ملګرو سره ښه سلوک کوئ. د خپلو ملګرو سره ښه چلیږئ. مرسته ورسره کوئ. Be kind to your friends. د خپل ملګرو سره مهربانه اوسئ. Don't run in the house. په کور کې منډې مه وهئ. Don't run in the house. په کور کې منډې مه وهئ. مشر ورور یې اوده دی یا پلار یې اوده دی، اوس به راپاسي، قار به شي درته، نو ماشومانو په کور کې منډې مه وهئ. ښه Don't run in the house. په کور کې منډې مه وهئ. Right? Don't stay up too late. ډېر ناوخته مه پاتې کیږئ. Don't stay up too late. ډېر ناوخته مه پاتې کیږئ. تاسو چې کله هم د شپې بهر ته وځئ که نه، نو ناوخته چې دی بهر مه ګرځئ یا بهر مه پاتې کیږئ. زر کور ته راځئ، د وخته کور ته راځئ. Don't stay up too late. Our neighbors are very friendly. زمونږ ګاونډیان چې دي که نه ډېر دوستانه دي. Our neighbors are very friendly. زمونږ ګاونډیان ډېر دوستانه دي. تاسو ګورئ که نه ځینې ګاونډیان یې هغو جنګونه کوي، ځینې چې هغه ډېر زیات دوستانه خلک وي. Our neighbors are very friendly. I'm not happy with the service. زه د دې خدمت نه خوشحاله نه یم. I'm not happy with the service. زه د دې خدمت نه خوشحاله نه یم. ځکه تاسو چې کوم دا خدمت کوم فیسیلیټي چې دا موږ له راکوئ، نو دا صحیح نه ده، دا صحیح کار نه کوي، زموږ ضرورت نه پوره کوي. I'm not happy with the service. The noise is too loud. شور ډېر زیات دی. The noise is too loud. شور ډېر زیات دی. ماشومانو شور مه کوئ که نه. په قلاره شئ. ستاسو پلار چې دی هغه اوده دی، بابا یې اوده دی، او تاسو چغې وایئ. په قلاره شئ. The noise is too loud. شور ډېر زیات دی. شور ډېر زیات دی. How can we resolve this issue? موږ دا مسله څنګه حل کولی شو؟ How can we resolve this issue? موږ دا مسله څنګه حل کولی شو؟ موږ په یو مسله کې چې دی راګیر شو که نه، موږ بیا په خپلو کې چې دی خبرې کوو چې دا مسله به موږ څنګه حل کړو. How can we resolve this issue? Everyone makes mistake.
هر څوک غلطي کوي. Everyone makes mistake. هر څوک غلطي کوي. تاسو خیر د انګلیش وایه که غلطي کوئ نو هیڅ خبره نه ده. هر څوک غلطي کوي ځکه دا زمونږه مورنۍ ژبه نه ده. په دې کې به تاسو غلطي کوئ نو صرف وایه ښه. Everyone makes mistake. هر څوک غلطي کوي. I need to correct my mistake. زه باید خپل غلطي سمه کړم. I need to correct my mistake. زه باید خپله غلطي سمه کړم. کوم ځای کې چې زه غلطي کوم که نه په انګلیش کې نو هغه ماله سمول پکار دي یا به زه سمه کړمه چې داسې غلطي زه بیا نه کوم نو زما انګلیش به ورو ورو چې دی هغه ښکلی کېږي. صحیح ده. I did not mean to make a mistake. ما دا نه غوښتل چې غلطي وکړم. I did not mean to make a mistake. ما دا نه غوښتل چې غلطي وکړم. تاسو خپل مور ته پلار ته وایئ یا کوم ځای کار کوئ هغو ته وایئ چې ما دا نه غوښتل چې غلطي وکړم. I did not mean to make a mistake. Dear students, که تاسو زموږ یوټیوب چینل تر اوسه پورې نه وي سبسکرایب کړی نو پلیز دا سبسکرایب کړئ زما د سپورټ دپاره. په دې یوټیوب چینل کې به زه تاسو ته د انګلیش سینټنسز درښیم، سپوکن انګلیش کورس به درته ښیم چې د هغې په مدد به تاسو بالکل روان انګلیش زده کړئ او تاسو به بالکل د انګریزانو په شان د انګلیش د ویلو قابل شئ. هغه به درته هم بالکل د ماشومانو په شانتې درښایم چې تاسو ډېر زیات په اسانه باندې او ډېر ښکلی انګلیش زده کړئ. نو که تاسو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو پلیز دا سبسکرایب کړئ زما د سپورټ دپاره. Thanks for watching the video.